په نامه د لوی رب سره ډیر زیات مهربانه بخښونکی دی. کتونکو زه مبدروف سلر بدامی کې موجود یو د خان زمان غو کور کې. پرون تراو ټایم کې د خان زمان غو کمره را چور شوی دی. کومه بدامه دی تقریبا دی کې دوه درې کورونه داسې دي چې هغه را چور شوي دي د غربت د واجې. هغه کې یو خان زمان غو کور هم دی. خان زمان په خان زمان څو کوم ورور دی سید رحمان دغه مزور دی. تاسو یو کس ویل چیر کې ناست دی. نو خوشقسمتی خبره خو دا دی څه دغه کمره را چور شو ټایم کې دا موجود و او بیا هم بعد شوه دی. دینه پوښتنه کوو څه څنګه طریقه او کوم ځای کې ناست وي او څه ټایم و څنګه بعد شوی ټول نه مخکې سلام دته آیو. وعلیکم السلام. څه نام دی؟ سید زمان. سید زمان درته وایه د کمره څه ټایم را چور شوه؟ ولا دا داسې د ماسخوتان تر اوې لوړ وي دغه ټایم کې راچور. ته موجود وي ورکې؟ هو زه موجود وم. کوم ځای کې وې؟ ولا دغه سیټ کې زوم د پنځ بس دا دی دا و دوه وړو وډ کې ور سره بس دا چور شو. کتن کو ډېر عجیب خبره ده چې کوم ځای کې دوی نو سو دا غته سو کسای شو کیمرامن به توخی بالکل نه هغه تیر نه دی را چور شو. دا څه کوم لون دی نوستو ول ته خدای پوک ساتل دی او سره دوه مشمانو مو او باقی مکمل کمره را چور شوی دی. تاسو کمره کس مو سه خبرو نو ویلوړو نه مزوري؟ ها مزور. څه مسله ده؟ ولا دا بس غړی مو کور نه خپي لسونه کور کوي. ها لسونه چې دا کمره به تاسو څنګه جوړوي؟ نو ولا بس مالو ماله نو څه وکړي یار. کتون کو تاسو کسو هو زم بارون شروع دی او د سي حالات کې څه خبر نه مې او رجاوي سره چاتم نه وی بالکل دی جوړول څه وسلام نه وی. نو ډېر سخت زندگی ده ته موږ اوس نو ته کور مواله د مکمل گاډ واړو او کمره مواله نه لرو یقینا ډېر سړي زړه وسيزي. خو سره دی د کلی ولد موجود دی څوک کسو نه غونه تاسو کو دی په حواله سره نما نما عبد الوکیل دی کلی ول مند محلي کر سره دی ورشته مو سره دی نزدې نه پیژن. ته څه مسله ده؟ دا بیګا تقریبا ترو ټیم کې دوه د کوم کمره اداره پر وتلې دي دو نور کوم کسونو هغه جماعت کیو خدا کوم معذور دي د سره نور مشمون هغه داز اجري کیو هغه خدای بچ کړ دی او اچھا نه پر وته د مو ټول اول اپیل د ټول چوک صدا تاسو ولا پزر صد مو आवाज رسی کی دا کینن سم مجبور دي دو د مستحق دي د سره امداد وکړای شي او د اچھا تو وغیرہ دي ترتیب شي. کتن کو کسو خپل اک کیمرامن وخی لون دی خبر پرتی دی پوسا بالکل چات ستانه دی او تیرو نام مو کسو سے بالکل خاتم دی اور یو دسی حالات سا غربت می دی روزی کی جوړولا مسئلہ وی بے پیسہ مسنه وی. نو یقینا دسی خلق سی دی د دې توسو غا زکات غا سرسای مستحق دی دوی سره مطلب تاسو مخکې نه سرسیا زکات عمر کوا شو او ملی حکوم امداد هر طریقے سے تاسو سره کوا شو نو د کمرو به تاسو وکسو تاسو به بهر دی کور ول کوم حالات غا وکسو ډیر ګاډ وار دی کته سوچي د رول نه کې دی شي ډیر ځل ځل مو تاسو نو اول ریکوست خدا کو سو دوی سره مدد وکړو رو شو وکسو په خپل وکسو دوی کوم کور دی او څومره مجبور حالات کې دی او د سیو بل کوم کور او غاډیر زیات مجبور حالات کې دي. نو امید لرو چې تاسو به ټول دوی سره مدد کوئ.